لور خو اسی پا پلار ډیره خپه کیږي بیا چې لور یو د قران وین کی ا قران لولی بیا د مدرسې استاد ای ټول مدرسه چلی اے چې 60 شاګردان ورته ناشتی کنه ټول قران نه بن کی وی دعا وکي الله دې زما د مور مغفرت کامل نصیب کسي دې مور لبا الله عذاب ورکی دې پلار لبا الله عذاب ورکی د سلونه پرې د وای سړیا د سلونه تیاری کئ منم تعلیم منم سکول منم کالج منم ډاکټری منم استاذی منم دا ټول وکا خدا ټول صرف د دنیا تر حد دیو په اخرت کې هیڅ پیدا نشته هیڅ پیدا نشته دا ارسه د سره منم خزاب یو عالم لورم تیارک یو عالم بچیم تیار کپلار بیا با ډیر بیا سری پا دی قبر کی پروتی نو چی یو لور خودی دی سیوی چی آغا مدرسه چلی یو دعا گانی در تکی یو زوی خودی دی سیوی چی آغا مدرسه چلی یو آغا تا تا دعا گانی کی دی سی پکار ند دی سی پکار ند پلارانو نن اللہ تبارک و تعالی مین دو پتا سو دیر رحمو کو چی اللہ قرآن ویون کی لون درکللی نن چې د دوی سنگ اعزاز دے دا سے اعزاز بھائی پا میدان محشر کی انشاءاللہ دا بی بی فاطمی دا بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہن دا اغی سر با یوز ولاری میدان محشر کی با الت ولاری نو دا قرآن استاز الماہر بالقرآن مع سفرت الكرام البررہ دا قرآن استاز بچا سری خبری ہے دا منتا دا قرآن دا استاز قدر ندیم مع سفرت الكرام البررا دا قرآن استاز با دا اغی عزت مندو لیکن کو فرشتو سرے چی کم فرشتو قرآن راوڑے دی قرآن اوچت کڑے دی او عرش اوچت کڑے دی دا قرآن استاز با دا دغی ملائکو سرے الماہر بالقرآن مع سفرت الكرام البررا دے با دا اغی ملائکو سر یوزی چا اغی قرآن روڑو نو دا استاز با دا اغی ملائکو سر یوزی نا دا قرآن دا استاز مقام دے پلا یو کسوائی امام بخاری رحمت اللہ علیہ میں خوب کیولی دو خوب کی میں دا منظر لی دو چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روان دے پلارا اور اس تو بس امام بخاری رحمت اللہ علیہ روان دے چی نبی علیہ السلام قدم دسی اچد کی نو پا اغزائی باندی امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا پاس قدم کی نبی علیہ السلام قدم اچتائی او امام بخاری رحمت اللہ علیہ پا اغی باندی دا پاس قدم دی اخبر میں خوب کیوں دا قرآن استازان دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم باندی روان دا دا نبی علیہ السلام پا تک باندی روان دی دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مسلن آستی دیر شکرنا اوباس ہے دیر شکرنا استازانو دا دی مدرسی دا اللہ شکر ادا کرو مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ نم بتاسو اورید لے اللہ تینا سمر دا تبلیغ محنت واغستو سمر لوئی محنت جاری دے سمر لوئی محنت خلق با ہر سوائی سوک پوائی دا عوام دی سوک پوائی منگ دا خپلو اکابرون اقوال اوریدلی مفتی زرولی خان سے برحمت اللہ علیہ خب وے تبلیغی جماعت ہزار غلطیوں کی باوجود اہل حق کی جماعت ہے تبلیغی جماعت دا ہزار غلطوں باوجود کی گی بتی غلطی اینی بھائی غلطی